یو سړی دوه زمن لرل، هغه واړه یې خپل پلار ته وویل، ای پلاره، ما د میراث برخه مخکې د مړینه دې ماته راکړه. ادې دپاره پلار یې ټول میراث ورته تقسیم کړ. څو ورځې پس واړه زوی یې ټول شیان راغونډ کړه او یو لرې ملک ته لاړ. هلته یې ټولې پیسې په خرابو کارو خرڅې کړې. هغه وخت کې چې ده ټولې خپلې پیسې خرڅې کړې وې، په ملک قاطی راغله. هغه وږی شو، ادې دپاره یې ځان ته کار ولټول، مګر هغه بېکاره پاتې شوه. آخر یو سړي ته ویرغی چې هغه خوګان لره و هلته یې ځان لږ کار پیدا کړ چې د هغه خوګان وساتي. ډېر وشرمېده، مګر د مجبوریت یې دا کار وکړ. دومره وږی و غوستل یې چې د خوب د خوراکونه هغه وخوري، مګر د خوګانو چیښتن هغه له اجازه ور نه کړه چې د خوګانو د غذا نه وخوري. بیا یې ځان سره داسې فکر وکړ، ما د پلار مزدوران ډېر ښه خوراکونه لري، زه دلته د وږي نه مړېږم او زه اوس په سنا خپل پلار ته ورځم او هغه له یایم. ای پلاره، د خدای په مقابل او تا په مقابل کې مې ډېره ګناه وکړه او حق نه لرم چې بیا یې تا زوی اوسم. لطفا ما د یوه نوکر په حیث ونیسه. بیا د هغه ملک نه په سنا خپل پلار ته راغی. هر کله چې هغه کاله طرف له راتله، پلار یې د لرې نه ولیده. زړه یې هغه له وسوه، خپل زوی مخله یې منډه وکړه، هغه یې کوت کې ونیوه او مخ نه یې ماچ کړ. زوی هغه له وویل، ای پلاره، ما د خدای په مقابل او تا په مقابل کې ډېرې ګناه وکړې، هیڅ مخه نه لرم چې بیا تا زوی اوسم. پلار یې نوکرانو له غږ وکړ، زر شئ بهترینې جامې راوړئ او هم د ما زوی له یې واغوندئ، یوه ګوته راوړئ او په ګوته یې کوئ چې دا نښه وي چې دا د ما زوی ده. بوټونه راوړئ او پښو یې کوئ ورته، او هم سور پسخه یې حلال کوئ. سره چې موږ یو ډېر غټ دعوت لرو او خوشحاله یو، سره چې دا ما زوی مړ شوی و او اوس په سنه ژوندی شوی، ورک شوی و او اوس پیدا شوی، او ټول یې ډېر خوشحاله وو. حضرت عیسی دغه قصه یې په انجیل شریف کې وویله. سلغ وخته یې چې وښیي چې خدای څوره په موږ مهربانه ده. خدای غواړي چې د خراب کارونه سړی توبه وباسي، لکه هنده ورک شوي ځوان غوندې بېرته یې د درګاه ته پناه راوړي. بیا هغه مو قبلوي، مو بخي، سره چې حضرت عیسی د مو د ګناهو دپاره مړ شوی و او خپله وینه یې د مو د ګناهو دپاره تلی کړه، او اوس هم ژوندی ده او همدې دپاره د مو دپاره قرباني کیږي. تاسو د خپلو ګناهو نه توبه وباسو او همداسې دعا وکئ، ای خدای، تا په مقابل کې مو ګناوې کړي دي، مو د حضرت عیسی پر روی وبخه، مو د هر ناپاکي نه پاک کړه، د حضرت عیسی د وینو له رویه ما خپل کور ته یعنې بهشت ته یوسه. دا شاید د عیسی مسیح د نوم دپاره غواړو. آمین.